السلام علیکم محترم لیدونکو مینوالو زموږ چینل ارکیټیکچر سټوډیو ته راغلاست. امید لرم چې تاسو ټول بارا ته روغ او جوړ اوسئ. نن نو د کمټیشیا پروګرام دویم لیکچر ده. په دغه لیکچر کې به موږ د کمټیشیا هغه مهمې برخې وپیژنو چې کومې برخې څخه څه شی استفاده کیږي او همدارنګه څنګه موږ کولی شو چې یو سکرین ریکارډ مو په کمټیشیا کې ترسره کړو. نو راځئ چې پیلېږو. که چیرې زموږ چینل ته نوي راغلی یاست یا مو زموږ چینل نوي سبسکرایب کړی نو زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ او د بیل آیکن باندې هم کلیک کړئ ترڅو زموږ هر نوې ویډیو تر تاسو ورسیږي. بسم الله الرحمن الرحیم. را به شو خپل درس ته ادامه ورکوو. کله چې موږ د کمټیشیا پروګرام اوپن کړو نو داسې یوه صفحه موږ سره خلاصیږي. نو را به شو لومړی به د کمټیشیا پروګرام هغه مهمې برخې وپیژنو. په دا لاندې برخه کې موږ سره ټایملاین موجود ده چې کله هم موږ ریکارډ ترسره کړو نو دلته کولی شو چې پکې تغییرات راوړو. بعضې صحنې موږ سره غلطې شوي هغه موږ کټ کولی شو یا هم یو بل سره وصلولی شو. او په دغه پورته برخه کې موږ سره ټولز پینل موجود ده چې د کې مختلفې برخې شامل دي چې هر یو به بیا وروسته ووایو چې انیمیشن ده او کرسر افکت ده نو مختلفې برخې دي. او دغه حصه د کنویس په نامه یادیږي. نو دلته موږ سره هغه کوم ریکارډ مو چې ترسره کړی وي دلته موږ سره شو کیږي. موږ کولی شو پکې تغیرات هم راوړو. دغه برخه چې ده دا بیا د پراپرټیز پینل په نامه یادیږي چې کله هم موږ دلته څه سلیکټ کړي وي په ټایملاین کې نو دلته بیا راځي هغه کې موږ کولی شو چې تغیرات راوړو. نو کله چې تاسو غواړئ ریکارډ شروع کړئ نو را به شئ دغلته پورته برخه کې دا د ریکارډ باندې کلیک کړئ چې شارټ کټ ده کنټرول پلس آر. نو په ده باندې کلیک کړئ نو په دغه لاندې برخه کې موږ سره د ریکارډینګ یوه بله مینو خلاصیږي چې د کې مختلفې برخې شاملې دي. لومړی چې دا ریکارډ ده خپله چې موږ د باندې کولی شو ریکارډ سټارټ کړو. نو وروسته بیا دلته موږ سره بله برخه ده د آډیو آن ده چې موږ کولی شو هغه مایک ورته آن او آف کړو. که چیرته زه د باندې کلیک کړم نو ما سره هغه مایک چې ده هغه آف شو. بیرته که چیرته پرې کلیک کړم نو ما سره مایک بیرته آن شو. او دلته موږ سره بل کیمره ده. کیمره موږ هم کولی شو چې آن یې کړو یا یې آف کړو. که چیرته زه د باندې کلیک کړم نو ما سره هغه کیمره دلته آن شوه. او بیرته که چیرته پرې کلیک کړم هغه کیمره برخه هم موږ سره بیرته آف شوه. او دلته موږ سره سلیک ایریا ده یعنې کومه ایریا ته غواړئ چې تا سره دې هغه سکرین ریکارډینګ کې راشي. ټول مکمل سکرین غواړئ چې تا سره دې ریکارډ شي یا یوه برخه غواړئ چې زه دغلته یوه برخه جدا کوم تې نه زه دومره برخه غواړم چې ما سره دې په ریکارډ کې راشي. نو دغه برخه چې ما دلته سلیکټ کړې نو دا ما سره ریکارډ کې راځي دومره برخه. او که چیرته زه فول سکرین باندې کلیک کړم نو ما سره دغه مکمل سکرین په ریکارډ کې راځي. دغې نه وروسته موږ راځو دلته که چیرته موږ دغه ریکارډ څخه راشو نو دلته موږ ته وایي تاسو که چیرته غواړئ ریکارډ شروع شي نو اف نه باندې کلیک کړئ نو ریکارډ ستاسو شروع کیږي یعنې دی شارټ کټ ده. نو زه راځم په ریکارډ باندې کلیک کوم. کله مې چې په ریکارډ کلیک وکړ نو داسې یو دغه ماته وایي که چیرته تاسو غواړئ بیرته خپل هغه ریکارډ سټاپ کړئ نو اف لس په کیبورډ کې کیکاږئ نو ستاسو هغه ریکارډ به په اتومات ډول سټاپ شي. نو هغې نه وروسته د دې ریکارډ شروع شو. نو اوس زموږ هغه ریکارډ چې دا شروع ده کله چې ستاسو هغه ریکارډ تکمیل شو مکمل شو نو را به شئ په دغه لاندې برخه کې په ده باندې به کلیک کړئ نو داسې یو مینو موږ ته خلاصیږي چې دا هم ډیره مهمه ده چې تاسو باید د دې په کار باندې پوه شئ. نو لومړی چې دا موږ سره سټاپ ده سټاپ په واسطه موږ کولی شو چې دغه ریکارډ همدلته سټاپ کړو او نور موږ یعنې ریکارډ مکمل شو نو سټاپ کوي. د هغې نه وروسته موږ بیا سفتو. او بل چې دا فاز ده د فاز په واسطه موږ کولی شو چې خپله ویډیو د یو څه مودې دپاره ودرو لګیا یم ریکارډ کوم یو څه مشکل راته پیښ شو نو په ده باندې کلیک کوم او بیرته چې مې پرې کلیک کړ نو موږ سره دا آن کیږي. او بل چې دا ډیلیټ ده کله چې ستا ریکارډ خوښ نه شو نو غواړئ بیرته ډیلیټ کړئ نو په ډیلیټ باندې کلیک کړئ. او دا د اډیو هغه ګراف ده دلته موږ ته هغه ټایم ښیي چې په دومره وخت کې تاسو ترسو دومره وخت ستاسو تیر شوی ده. نو اوس به راشو په سټاپ باندې به کلیک کړو سو زموږ دغه ریکارډ چې ده سټاپ شي. نو زموږ هغه ریکارډ چې کوم و هغه مکمل شو دلته موږ سره راغی نو موږ دا کولی شو چې سیفت یې کړو. دا زه دا پلی کوم. بسم الله الرحمن الرحیم. را به شو خپل درس ته ادامه ورکوو. کله چې موږ د کمټیشیا پروګرام اوپن کړو نو داسې یوه صفحه موږ سره خلاصیږي. نو را به شو بیرته سټاپ کوم. نو دا زموږ هغه ریکارډ چې موږ ترسره کړ. تر بیا ښه وخت. د خدای په امان.